بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د ورډ پروګرام نوي درس ته. تاسو راشئ انزرټ ته، نورې برخې مو لوستې وې. کویک پارټس ته راشئ. اول آټو ټیکسټ کې تاسو یو ټیکسټ راواخلئ، اضافه یې کړئ، بیا به هر وخت یې پیسټ کوئ. رانډ ولیکئ، یا پاراګراف غواړئ چې پیسټ کړئ، دا راواخلئ. په دې کې ډیزاین تغییرات راولئ، ډیزاین یې برابر کړئ. نور دا حالت یې بدل کړم. زه راځم دلته کویک پارټس ته، آټو ټیکسټ ته، دا به ګالري کې اضافه کړم. نوم یې ورکړئ او کټګوري شان یې ورکړئ، دا اوکې کړئ. اوس که زه بل نیو سلاید اخلم، زما لپاره هماغه درس ضرورت کېږي. زه به راشم دلته، تاسو وینئ چې ډېر په اسانۍ سره ما دا کار ترسره کوم. تاسو بیا راشئ بل ډاکومنټ پراپرټیز تاسو به انفو ته راشئ، اول به دلته پراپرټیز ورکړئ. هر څه موضوعګان یې ټول شان به ورکړئ. مثلا دلته اتھرز ده، زه سمې ولیکم، تاسو به اوکې کوئ. بیا راشئ دلته، بیا راشئ انزرټ ته، دلته راشئ. هر څه چې تاسو هلته قیمت کړی نو اتھر قیمت ورکړو، سمې دلته راغی. صحیح ده. تاسو هر څه چې غواړئ همدلته یې ورکړئ، بیا بېرته دلته کولی شئ چې اضافه کړئ. بیا بله برخې ته راشو. فیلډز دي. فیلډ هغه برخې دي چې د هغه قیمتونه بدلیږي. تاسو راشئ اتھر دلته مثال راوستئ، په کوچني حرفو له لوی حرفو په لوی حرفو کې زه غواړم اتھر وګورئ. دلته تاسو وینئ چې سمې اضافه شو. په دلته ډېر زیات معلومات وي دا فیلډز کې، تاریخونه وي، لینکونه وي، دلته ډېر زیات معلومات دي، کوډز دي، پرایویټس دي، پیج نمبرونه دي، هر نمبر چې طریقه چې تاسو غواړئ. یوه مهمه موضوع چې تاسو زه غواړم تشریح کړم هغه فورمیولا ده. دلته ما یو ټیبل جوړ کړی ده. زه به راشم دلته به راشم. تاسو راشئ کویک پارټس ته، فیلډز ته، فورمیولا باندې کلیک وکړئ. تاسو وینئ چې دا ابوب خپل انتخابیږي. تاسو ابوب قیمت ورکړئ، راشئ دا دې پرېږدئ، دا دې مشخص کړئ. دلته کوم فنکشن یې بدلوئ، دلته نمبر فارمت یې، نتیجه په کوم فارمت کې راځي. زه غواړم چې صفر د دې طریقه راشي. فنکشن یې کوم وي، اف یې، کاونټ یې، اوریج یې، اینډ یې، ابسولوټ یې. دا به بیا تاسو په ایکسل کې سم په دې فنکشنونو باندې پوه شئ. اوس ما خپل سم استفاده کړې. تاسو وینئ چې کله دا نمرې جمع شي نتیجه یې په دې شکل. دلته غواړم چې دا جمع کړم. تاسو راشئ دلته فیلډز، دلته فورمیولا اوکې کړئ، سم ابوف. که فنکشن یې بل فنکشن ته پیدا کړئ، مثال کاونټ ابوف ولیکئ. کاونټ د ټیکسټ لپاره تناقض کوي، بیا دلته تاسو ټیکسټ یې بیا ما کاونټ ورکړئ. حسابه یې درته چې څو دانې وي. زه به دا وکړئ کم، دا یې ماته جمع کړي. دا ټوله تاسو همداسې جمع کولی شئ. دا فقط ساده کارونه دي، خو اصلي کارونه بیا په ایکسل کې کېږي. بیا راشئ دلته بلډینګ بلاکس دي. بلډینګ بلاکس دا بعضې خاص حالتونه دي چې تاسو په ورډ کې استعمالولی شئ، خو دلته ټول موجود دي تاسو لپاره. تاسو راشئ بلډینګ بلاکس ته، ریفرنس غواړئ، بیبلیوګرافي غواړئ، دا دلته تاسو لولئ. زه به بعضې مثلا یو کاور انتخاب کړم، دا کاور ده، دا بلټن کاور ده، خو زه غواړم په دې کې خپل معلومات ځای په ځای کړم. نیم به یې ورکړم، کټګوري ټول شیان به یې خپل څه تبدیل کړئ. بیا کله چې انزرټ ووهئ، دلته راشئ، مثال دا انزرټ ووهئ، دا به راشئ، ډیلیټ کولی هم شئ، پراپرټیز کې هم تغییر راوستلی شئ. که انزرټ ووهئ ډېر په اسانۍ سره دا دلته اضافه شو. صفحې سایز مو کوچنی کړ، بیا پوهېږئ چې دا څومره ده. دا اوس ډېر یو ښایسته پوښ ده. تاسو له هغه څخه نور برخې هم اضافه کولی شئ. بل ورډ آرټ ده. ورډ آرټ مو پرون ولوستو. بل انزرټ ته به راشو. په انزرټ کې ورډ آرټ مو ولوستو. ډراپ کیپ ده. ډراپ کیپ لپاره تاسو باید یو پاراګراف ولرئ. زه به یو پاراګراف ولیکم، مساوي رنډ یو. دا مو په مخکې هم لوستی خو بیا به یې تاسو همداسې تشریح کړم. اوس به راشو ډراپ کیپ ته. اول حرف یې غواړئ چې لوی شي، دا صحیح ده. ویډیو تاسو دلته وینئ چې دا دلته. بیا راشئ ډراپ کیپ ته، هر طریقه چې تاسو غواړئ په
دا اوس دغه خواته په دغه خاطر راځي چې دلته تاسو الاینمنټ تبدیل کړئ بیا باندې ورسره انتخاب کړئ الاینمنټ سم څه اوس به زه راشم دلته انزرټ ته ډراپ کې دا به انتخاب کړم یو نوی پاراګراف واخلم لکه چې په دې کې الاینمنټ له اوله بدل و راشئ الاینمنټ دا انګلیش انتخاب کړئ مساوي رنډ یو انټر وهئ اوس راشئ انتخاب یې کړئ اوس به له بل طریقه وي راشئ ډراپ کیپ ته انتخاب یې کړئ تاسو وینئ چې وي دې خواته راغی ځکه چې الاینمنټ له اوله برابر دې طریقه غواړئ یا دا طریقه انتخاب کړئ بیا دلته راسئ خپله آپشن هم اضافه کولی شئ حالتونه یې کومې غواړئ سټایل یې غواړئ څو لاینه پکې ونیسئ ډسټنس له ټکس سره څنګه وي ډېره وي که کمه که هیڅ ډسټنس فاصله یې مثلا دا فاصله یې ډېره وي که کمه دا و ډراپ کیپ بل سیګنیچر لاین ده سیګنیچر لاین دا